ډېر بخښونکی او مهربانه دی. دې بچو ته به مې خواست وي چې کښېنئ. دا مخکې چې کوم ملګري دي کوم بچي دي دې ټولو ته خواست کوم چې پښتو خپل ځای باندې کښېنئ چې په طریقه جلسه وکړو. یو څو خبرې دي په غور اورېدل غواړي. کښېنه بچې کښېنه کښېنه. لکه ای ملګري لاس مه را دې خوا کوه که نه یار. تر دې غونډې عزتمنده صدره زما ډېرو درنو عزتمندو مشرانو همزولو کشرانو ورونو بچو او زما خویندو او ورونو رښتیا خبره دا ده چې څوکنو کې جلسه ده نو ما ویل چې څوکنې به سرې وي خو قسم ده که مې دا تمه وه چې څوکنې به دومره سرې وي لکه څونه چې تاسو نن سرې شوي. یاره دا نور هر څه ته یو ډډې ته کوې که نه خو دا چې الیکشن ته ولاړ چې د دې انتخابي نښې لږې ذهن ته مخکې دته ویل لاس لږ داسې کوي او یا څوباړي ته ګوتې کړي دته ویل لاس لږ داسې کوي. نو د څوباړي خو چې را څلور نیم کاله سینګ وټکولې همدقسې به همدا باقي پاتې وخت هم ټکوي او بل را پسې ازمرې وخت کې دی او دا ازمرې به ستاسو فیصلې کوي. مونږ درله د باچا خان بابا لاټین مونږ درله د باچا خان بابا لاټین راوړي دي چې بچو ورونو خویندو دا لاس کې والی چې د دې پښتنې خاورې نه راخېرې وکړي. نن الیکشن کمیشن ړوند دی. هغه د پیرنګیانو هغه درې شادوګانې دي چې هغه وایي نه څه وینم او نه څه اورم او نه څه ویم. د دنیا سرکاري فنډ دا هم ستاسو خوشقسمتي ده. الیکشن راغی خو د دنیا سرکاري فنډ به تاسو لکه خیرې راشي. او یو یار مې لګیا دی هغه پهلوان شانګلې والا هغه شانګلې پهلوان دغه ورته تاسو وایه زه ورته پهلوان وایم تاسو خپله مرضي کې څه وایه هغه وایه. خو د شانګلې هغې پهلوان ټرانسفارمر یې راته مخه کړي دي. اله خدای بدبخته چې چا سره ټرانسفارمر شتي اول خو هغه د بجلۍ غم وکړه نو هغې نه پس د نوي ټرانسفارمرو انتظام کوه که نه. په ایمان وایه چې تاسو کې چا ټرانسفارمر شتي بجلي هم د په سترګو ولیده نو په نوو ټرانسفارمر هغه وایي یو مریض و یو بوډا مریض و ډاکټر له لاړ ډاکټر ورته یې هلته به سوچه غوړو سره ډوډۍ خوري چې کور ته راغله ښځې ته یې ویل چې ښځې ما ته خو ویلي چې سوچه غوړو سره به ډوډۍ خوري هغې ورته سوچه غوړي ډېر ګران دي زه یاره ویل چې لږ به راوړو چې لږ یې راوړي دي نو هغې ځان ته په شکري کې ایښي دي او ډوډۍ یې راغېشتې ده او ډوډۍ نه به یې ټوټه ماته کړه بیا به هغې سوچه غوړو ته ویې تا سره یې یو ځای خورم ښه دا به یې پخلی کړه. دې مونږ سره کچلکۍ د سوچه غوړو مثال یې را کړی دی تش ټرانسفارمر یې به لګوي د بجلۍ به پکې درک نه لګي. څو جلسو کې تاسو ته ما ویلي چې میا صاحب او بل ځل د زمونږ ملي رهبر سره وعده کړې وه چې د دې خاورې نوم به بدلېږي د خپلې وعدې نه منکر شوې او چې منکر شوې نو انجام د جده ده. خو ما ورته میا صاحب یاد لره مونږ هم د عقل فقیرانو بچي یو مونږ سره دې وعده وکړه او که د دې وعدې نه ته خلاف شې یاره که تا په جده کې ځای وموندته نو دا سودا ته په ایمان وایه نن په جده کې سړي ځای مومي هغه سپېره باندې له اواز کېږي وي د ده خو هغه غني خان یو نظم دی د چرګ پسې لیکلی دی نو د هغې اخرنی کړی دی وایي انجام د تبخې دی انجام د تبخې دی ای مجنونه د ډیران وایي یو ورځ به رستې بانګ وکړي ډوډۍ به وکړي خان نو د هغه انجام خوار یو کس ورکوي چې انجام بیا ډاله روژانه بیا د خیال کوم دا ګپ نه علاوه
پټلې مې نه تاسو سره وعده کړې وه او که نه وه کړې چې فاټا به په دې صوبه کې ضم کېږي او داسې نرز مرې دي چې ټول کسو پښتو ډبولو نو خپله وعده په ځای پرېښوده واپس وتښتېد دا ورته واضحه وایو چې که دې ښي کړی دی بل پیرنګي چې د پښتون قوم په سینه را کومه لکیره راښکلې ده چې دا فاټا ده او دا پښتونخوا ده په هېڅ قیمت یې نه منو روکو دی دا ترمنځ او که خیر دا فاټا مې د دې پښتونخوا حصه کوو او په دغه ځای به بیا ودرېږو نه د دې نه پس بیا یو بله کینه ده چا وایي دا وایي شمالي پښتونخوا ده او دا جنوبي پښتونخوا ده د دې نه پس به بیا هغې لارې پسې راپاڅو هغه لاره به روکو نه شمالي منو نه جنوبي منو مونږ یو صرف او صرف یو پښتونخوا منو مونږ هېڅ نه منو ورته ارے بڑا لگتا سوماری والا ہے چکلو رفتا چکلو کلاوی اور خاص کرتا رہا چک سو بڑا گئے چکے نو میرے یاد منشی والے چوے چو میلو تا بیلا رہے مادر چک سو بڑا با مغشتے کے ناغشتے دے فرینڈو تا خویادی تولتا پیمان وای هم داسې و که داسې نه و هغه وایي ټول حکومتونه کرپټ وو دا خو یې بدبخته ده ټول حکومتونو خو ته په خپله حصه وې نو چې ته پکې په خپله حصه وې او په خپله وې چې هغه کرپټ وو نو بیا په بل ولې الزام نه دی زه خو ورته صفا چلنج ورکوم هره ورځ دوی مې د ایم پي نه نقصان تاسو دما خبره بچي وره دما خبره وره یار تاسو دما هیڅ نه پوره راځي مرچتي چې در کړو کڅ چلو وکیلا څه ډیر ګرانه کینا ہر دن تانا دیا جاتا ہے کہ جی اے این پی سے زیادہ کرپٹ حکومت پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہے میں بڑے ادب سے یہ پوچھوں گا کہ کپتان صاحب 4.5 سال آپ کی حکومت کو ہو گئے 4.5 سال میں اے این پی کے کتنے ایم ایل اے کتنے ایم پی اے کتنے سینیٹرز اور کتنے وزیر پہ آپ نے کرپشن کے مقدمے چلائے وہ ایک بیچاری یہاں بیٹھی ہے ستارہ یار صاحبہ اس نے مقدمہ چلایا کہتے ہیں اس نے غبن کیا ہے تو غبن کے لیے جو اماؤنٹ انہوں نے کی وہ اماؤنٹ ستارہ یار کے وزارت کے 5 سال کے بجٹ سے بھی دگنا تھا اب یہ پتہ نہیں کہ دگنا پیسہ کہاں سے آیا لیکن کپتان صاحب آج تو اسمبلی کے فلور میں آپ کے اپنے وزیر اور اپنے ایم پی اے سلطانی گواہ بن رہے ہیں یہ تو آج تیری حکومت ہے وہ سلطانی گواہ بن رہے ہیں کل تو جب حکومت ختم ہوگی پھر تو حالت دیکھے کہ تیری کیا حالت بنتی ہے کیا نہیں بنتی آپ لوگوں کو یہ ایک بات بالکل ذہن نشین کرنی چاہیے کہ عمران خان کا مقصد اس صوبے سے نہیں عمران خان کا مقصد اسلام آباد سے دونوں سیاسی قوتیں جو ہیں جو اپنے آپ کو سیاسی پارٹیاں کہتی ہیں ان دونوں کا جھگڑا تخت اسلام آباد کا ہے تخت پشاور کا نہیں اس لیے تو یہاں اگر آپ نظر دوڑائیں تعلیم کے محکمے میں جتنے لوگ آئے ہیں وہ سب پنجاب سے لائے گئے ہیں صحت کے محکمے میں جتنے لوگ آئے ہیں وہ سب پنجاب سے آئے اور آج
آج تک ایک نیا قصہ شروع ہو گیا، ایک پیٹرکولیٹ کو ڈاکٹر بھرتی کیا. یہ میرے خیال تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوا یہاں کہ ایک پیٹرکولیٹ ڈاکٹر بھرتی ہو. ابھی تو کرسی پہ بیٹھا ہے تو اترے گا تو تب تو پتہ چلے گا کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. سی پیک کے مسئلے پہ میں بالکل کلیئر کر کہنا چاہتا ہوں، سی پیک کے مسئلے پہ ہماری صوبائی حکومت مرکزی حکومت سے ملی ہے، اور جو ہمارے حقوق بنتے ہیں وہ حق ہمیں دلانے میں مکمل طور پہ صوبائی حکومت ناکام ہو گئی ہے. وہ تو خود کپتان صاحب کہتے ہیں کہ 2 سال درجے میں گزارے، 2 سال پاناما میں گزارے، بس وقت ختم. میں ایک بات بڑے واضح طور پہ کہہ دینا چاہتا ہوں. پاناما پیپر میں صرف اور صرف نواز شریف کا نام نہیں تھا، اس میں اور 2 پاکستانیوں کے نام تھے. اب تو نیا نیب کا چیئرمین آیا. میں صرف انہیں اتنی گزارش کروں کہ اگر نیب کا فریضہ اس ملک سے کرپشن کا خاتمہ ہے، پھر جن کے بھی نام آئے ہیں پاناما پیپرز میں ان سب مقدمہ چلاؤ، سب سے پوچھو کہ یہ دولت تم نے کہاں سے پیدا کی، کہاں سے پیدا نہیں کی. اب تو لگتا یہ ہے کہ پاناما پیپر سے کسی کو کام نہیں تھا، کام صرف یہ تھا کہ نواز شریف کو ہٹایا جائے. اس سے کرپشن ختم نہیں ہوتی. اس میں تو ایسے نام بھی ہیں کئی بزرگواروں کے جن کے 35 آف شور کمپنیاں ہیں. کوئی نہیں پوچھ رہا ان لوگوں سے. 26 کو فیصلہ انشاءاللہ مجھے پتہ ہے آپ نے دینا ہے، اور مجھے پتہ ہے کہ 26 کا فیصلہ باچا خان بابا کے اس وقت جھنڈے کے حق میں ہوگا، اسلام کے حق میں نہیں ہوگا. ایک بات جو میں اور کیا کہوں گا اردو میں پشتو میں بات کروں گا، وہ افغانستان کے مسئلے پہ ہے کہ جب تک پاکستان اور افغانستان مل کر مملکت پاکستان اور مملکت افغانستان کی بات کر رہے ہیں، جب تک یہ دونوں مل کر اس مسئلے کا حل نہیں نکالیں گے تو آئندہ آنے والے حالات بڑے خوفناک اور بھیانک نظر آ رہے ہیں. مسئلے کا حل تبھی ہوگا جب یہ دونوں ملک اکٹھے بیٹھ کے ایک طریقہ کار واضح کریں اور اس طریقہ کار کے مطابق آگے بڑھیں. غلط فہمیاں ہیں، غلط فہمیاں 2 بھائیوں کے درمیان آتے ہیں. آپ پختون ہو، بہت سے غلط فہمیاں تمہارے گاؤں میں آتے ہیں، لیکن آپ جیل جا کر کے وہ غلط فہمیاں دور کر دیتے ہو، کچھ نہیں کرتے. ان دونوں ملکوں کو چاہیے کہ بیٹھ کے وہ جتنی بھی غلط فہمیاں ہیں وہ دور کرے تاکہ اس خطے میں امن آئے. امن کے بغیر تو میرا اسکول کا بھی کوئی فائدہ نہیں، میرے سڑک کا بھی کوئی فائدہ نہیں، کسی چیز کا فائدہ نہیں جب تک میرے امن نہ ہو. دمن رجید پارا بستے تو گرم کی نظر میں پکڑ رہا جس میں اگر خودی پکڑ رہا تو نظر کو چاہتے میں پتے ہیں تو چتا اس کا بیر قسم لے آگا مرانا لارا